د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تخراغلاس د ملا اختر منصور د مرګ نه مخکې یو ځل بیا د اوږد مودې چوپتیا نه وروسته داعش نوم په خلو باندې راغی د خلکو مختلف حلقې داعش بیا یادې بیا مترکی دا ویل شو چې یو ور ویل شو چې کونه په ننګرهار کې د منځ لاړ ټول ځینې لیکن هغه بیا معلومه شوه چې نه په کوم ځای کې چې د مراکز وغه لا وسم شته دی په ننګرهار کې کونړ ته لاړل په کونړ کې منظم تشکیلات دي بیا دا خبره شوه چې داعش په ټول افغانستان کې نوی تشکیلات باندې خپل غور کوي او په دې فکر کې دي چې په یو نوی نوم باندې فعالیت شروع کړي په دغه خبرو کې اختر منصور هم ووژل شو اختر منصور وژل نه وروسته تقریبا طالبانو د کمزوري کېدو خبر راغله په همدې وخت کې پرون بله ورځ د شینوارو قومي مشران کابل ته راغلي وو د پخواني جمهور رئیس سره ولیدل ورته شکایت وکړ چې امریکایي بي پیلوټه طیارې راځي هغه کسان په نخښه کوي هغه کسان ولي چې د داعش په ضد جګړه کوله پیر صاحب قمر الدین هم دغه یو کسان نه دی چې په دغه اولوک کې وژل شوی دی نو آیا هغه اتهامات او شک او ګمانونه چې داعش امریکا په ګډون او دغه حکومت په همکارۍ ځکه حکومت همکاري نه نو د ډرون بدون مقابل کې ولې غلې ده بیا افغانستان کې راځي یا په داعش نوم یا په بل نوم باندې څه قصه روانه ده په دې بحث کې زمونږ مېلمانه دي خاغله عبید الله بارکزه د ولسی جرګې غړی استاد ناصر شفیق پانتون استاد او خاغله صدیق منصور انزاری د مدني ټولنې د فدراسیون مشر ستړي مشي په خیر راغلی سلام علیکم بارکزه صاحب یو څه مده داعش په باره کې چوپتیا و د څخه بیا د طالب نوم اخیستل کېده خصوصا داعش په سوریه کې ووهل شو دلته دخل کو پسونه وکړل لیکن وس یو څه مده کیږي خصوصا اختر منصور د مرګ نه لږ مخکې او دغه نه وروسته بیا داعش نوم اخیستل کېږي د داعش بیا مطرح کېدل او د سره جوخ د اختر منصور نوم اخیستل دغه د اختر منصور وژن او داعش بیا مطرح کېدل دغه سره ارتباط لري کنه څنګه بسم الله الرحمن الرحیم تا ته محترم ورونو میلمنو ته د تلویزیون تخنیکي همکارانو لیدونکو او ریدونکو خپل سلامونه او شهیلی وړاندې کوم ما په بار بار اولنۍ کس زوم چې په غش په د داعش په نامه څه کسان د زابل ولایت د چوپان پولیس والی په مربوطات کې سهار یعنی یو ناڅاپه را پیدا سو سهار مځګر نو سهار را پیدا سو یعنی ک د پاکستان صدې ترغځه پوری په موټر کې مزل او کې یو نیم شو ورځ مزل دی او د مساقلا ولسوالۍ او د کجکیو ولسوالۍ په مربوطات کې په هلمند کې په یو واش پر اثرګنسو د دې چې د دایي سره په هغه پلا پرشتو کوم کړی و ځکه د ځکه د خاصه موټران شي نور سره دا واده لري راغلی او په ملون ور سره او کښنی ور سره او سهار یو ناڅاپي خلک ولیدل چې دایښ په دایښ دی داش نو خلک په دې پیژند د تلویزیونو کې دلی و چې د دې تور تور جامې په ځان کې د پیرا په سوریا او فنور ځای کې په پاغه سار ما په تالار کې پر دې باندې باس وکي هغه ارشیف موجود دی شاید تاسو ته تلویزیون کمرمن او گزارش کرم حالت او دا داسې کوټه مدت پروګرام او پروژه د داعش نه ده د طالبانو پروژه ما مخکې یو کال مخکې هم خبره کړې او شپږ میاشتې مخکې هم کړې او اوس هم کوم چې مخبر ختمېدو ده ولې یو دم داعش داسې ضعیف ښکاره سو او طالبان برته په قوت کې سو که تاسو فکر کړئ چې داعش ظهور ډېر راڅرګند سو په جلال آباد کې او په هلمند کې او د غزنی په مربوطاتو کې او د سمت شمال په بعضو ولایتو کې خلکو و طالب ته ترجیح ورکړه تر داعش دغه د افغانستان خلک یو خصلت لري چې که افغان هر څومره مشکلات هم ولري تر خارجي هغه ته برتري ورکی او دا ډېر ښه خصلت د افغانستان د خلکو او ټول خلکو ټول سیاسيونو یو دم راغ پورته کوي چې داعش یاندي امریکا داعش یاندي انګلستان داعش یاندي يهود
داعش هغه څوک دی چې د اسرائیل او انګلستان او امریکا په خدمت کې خلق دي، او هغه څوک دی چې د اسلام تر نامه لاندې د اسلام د تباه هی د فاره او د اسلام د ریشکن کې دوه د فاره را جوړ شوی دی. امریکایانو چې وضعیت مطالعه کوي دوه کار یې وکړل. یو یې برته دا د دې فعالیتونو کې ایسته کوي د فاره د دې چې د خلکو د ذهنه ووځي، بلې طالبانو ته رشد ورکوي، طالبانو ته شوبینه دوربینان او لیزرداره سلای ورکوي چې زموږ ډېر عسکر پولیس اردو او امنیتي منصوبین په شهادت ورسول، او هغه د شپې د خوا په لیزري سلاو چې هغه سلای بغیر د امریکایانو هیڅوک نه لري. امریکایانو لري او طالبان لري، زموږ ملي اردو پولیس نه لري، نه قطن نه اردو لري او نه پولیس. ډېره جالبه خبره ده. ګوره نو طالبانو ډېر په رحمه په علمن چې زموږ د دې ملت د خاورې بچان شهیدان کړل، په روزګان کې شهیدان کړل، د زابل په مربوطاتو کې، په قندوز کې، په سمت شمال کې، په ډېرو ځایو کې برته طالبان په قوت کې سو. په دې کې د امریکایانو دا قصد او قصدنه دا کارو کې چې طالبان ته قوت ورکړي، چې د طالبانو سره د خلکو بیا نفرت پیدا شي. دا خو هغه ستا د اولې خبرې پوښتنه وه. دوهم خبرې پوښتنه چې داعش کیدای شي چې دوی خپل پر تشکیلاتو د سره غور کوي او د دې سر پسند کې کوشش کوي چې نو دا د اختر منصور وژنه د دې پروګرام برخه ده، یعنی طالب کمزوري کول او نو راځو دی ته د اسامه پیدا کېدل جوړېدل د القاعده تنظیم ته رشد ورکول دام د امریکا د پروګرامو یو بخشو. د طالبانو دوم ځل برته مجبور کول د افغانستان سره د سوټي په زور پاکستان ته، پاکستان سره د سوټي په زور و جنگ ته رالېږل افغانستان ته، او بیا د ملا عمر وجل، بیا د هغه په څنګ کې د ملا اختر محمد منصور وجل، د هغه سمخ کې د وزیر دفاع ملا عبید الله وجل، د ملا محمد حسن رحماني وجل، داس د نور خلکو د لوړ رتبه طالبان وجل. دا ټول د امریکا د پروژو یا د برنامو یو بخش ده. دا د دې سیاست دی چې به خپل شاید امریکایان به جواب وایي او ان شاء الله مسلمانان ټول په دې پوهیږو. اوس امریکایان کوشش کوي، امریکایان د افغانستان د پاره بعضې پروژې کوته مدته درلودې، بعضې پروژې متوسطې درلودې، بعضې پروژې طویل مدته درلودې. دغه د طالبانو اوله پروژه د دوی کوته مدته پروژه وه. دومه فلا چې طالبان بیا وروزل و جنګ کې واڅول، دا متوسطه پروژه ده. د دې د فار د چې د افغانستان حکومت ته خو دې پلا په دې نامه رالو چې القاعده د نیویارک او داعش ګډمهاله پروژه دا ټول دروغ دي. قطعاً د افغانستان د خاورې سره پر امریکا هیڅ نه وبرید نه دی سوی، نه افغانان دوی توانمند دي لري چې د دې ځای پیلوټان وروزي، تیاری وروزي، هغه ولاړ شي د امریکا په ځای. خو معلومه ده اوس د جرمني نه یو کیسه او پاتس وسته داعش طالبان د وجود څخه دا قدر استفاده وکړه چې یوې د دې مملکت ډېر وفادار مجاهدین بچي په شهیدان کړل، او دومره استفاده دا ورنه کړه چې طالب سره د یو افزار په شکل دی کار واسطي چې ستراتیژیک تړون او امنیتي تړون ناټو امریکا د افغانستان سره امضا کړي. امریکا په قانوني شکل اوس ګواکې پاتس په افغانستان کې. اوس نو د امریکا په تاوالې څه معنا لري؟ اوس نو دا معنا لري هغه طویل المدته پروژې وختي هغه خلک چې د داعش په نامه روزی هغه د دې د فاره نه روزی افغانستان نور د دې ویستې لای هم باسي کېدای شي چې پر دې بیا وروسته باسو کو چې نور څه پروګرامونه په افغانستان کې لري. داعش د روسانو د تصفیه د حساب لپاره او د چین درست د دغه دوه د فاره جوړ سوی دي، پر دې سرمایه‌ګذاري سوی ده. طالبانو وظیفه خلاص یو نیم کال مخکې ما پر د امیز ویل چې د امریکا د سنا مجلس ته 2014 کال د پاره بخنه غواړم. مولوی صاحب عبدالعزیز خیرخوا موږ سره په لین کې دی. مولوی صاحب د ننګرهار د ولایتي شورا پخوانی مشر دی، هغه سره په دې اړه یو څه خبرې لرو د ننګرهار د وضعیت په اړه. مولوی صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلئ. بلې سلام علیکم. تاسو خاصې شاتم خیر شئ. شکر سلامت اوسئ. مولوی صاحب د ننګرهار نه دغسې خبرونه دي، احوالونه دي چې تیارې بی پیلوټ تیارې راځي، هغه مشران قومي مشران او سپین ږیري او قومندانان چې د داعش په ضد پاسون کړي او جګړه کړي هغه په نخښه کوي، څنګه خبره ده؟ نو دغه هیڅ شک نشته چې تقریبا د نن یو مشمخ کې
د ننګرهار ولایت په شرګام ورسره مربوط یو روحاني شخصیت عالم الدین او د شخص چې د شفیع شورا رئیس مو او تقریبا چې یو کال مخکې د سلو شورا غړی هم او مرکزی حکومت هم پیژنده مرکزی حکومت هغه پیژنده او د ولایت خو پرې ده بله امیر لپاره د خلکو په مشکلاتو کې منډې رامنډې وهلې د حکومت سره او پیر صاحب قمرالدین نومېده پچیر ملا صاحب چې روحاني شخص تیر شوی دی د هغې زوی و او هغه تللی و پچیرګام ته د یو دستاربندي وه یو سره بل عالم و چې هغه هم په یو مدرسه کې استاد و مولوي صاحب خالد فامیلو کې چې مربوط د ښار ده هلته یې کور و متاسفانه چې د امریکایانو تیارې هغه په ډېر رحمانه شکل باندې شهید کړ تقریبا لس دولس کسان په شیرګام کې د یو کور نه یو پلار یو نفر دوه ورېرونه یو زوی یعنی دای شهیدان کړله چې داسې نور هم ورسره دي حقیقت دی کې هېڅ شک نشته دی چې دا خلک چې دوی د داعش په مقابل کې قیام کړی وو او خلک یې هڅولې ترغیب کړي وو د هغوی سره جنګ کړی وو منطقنه ایستلي وو نو موږ نه پوهېږو چې دا څه پلان او څه پروګرام دی دغس خلک چې هغوی د دوی مقابله کې د دوی په خلاف کې راپورته کېږي د ایشیانو یا مثلا د افغانستان د حکومت د مخالفینو دا مشکلات دا ستونزې شته دی د حقیقت یې نه باید موږ سترګې پټې نه کړو بلوی صاحب نو تاسو حکومت ته مراجعه کړې د خلکو حکومت ته مراجعه کړې ده چې په هماغه ورځ باندې په ډېر تاسو سره باید وایم چې د ننګرهار ولایت مقام یا د ولایت وایم اعلان وکړي چې دا سړی طالبانو قومندانو ما ورته ټلیفون کو چې ور دا دی ولی ما د نګار ولی ساتن ټلیفون کو چې ولی صاحب دا مړی اعلان کړ دا سره کېنا سر حتی دا مرته ویل شي من وړو شي لارینو کوم زهره وکړو د من حق دی چیرته د تاسو د خارجانو امریکایانو په پښتنه ونه کوي نو موږ به مساجد نو کې مابتونه نور نه کوو او موږ به د نګار مدني حرکتونو تر مرکز پورې شروع کوو ځکه چې موږ خود ته په دولت په داخلي کې وو او موږ غواړو چې دلته صلح منتره شي هغه طالبان چې د افغانان دي کوشش وکړي د خپل سره کینو جګړه ختم شي او دا چې مثلا زموږ روحاني شخصیتونه علما وشتل کی نو بیا د معلوماتي چې دا به هر څوک شي هغه یو څوک چې خلک راغونډيږي کله شي چې خارجيانو سره دا پلان دا پروګرامي چې هغه په دوه طرفونو کې مثلا هغه د مخالفینو په نوم باندې دلته سره درک معلوم نه نو موږ دا شکایت کړی دی دا اوس هم د شکایت تر غلو او په تاسو باندې بلوډ مقامات سره په مرکز کې هم خبرې وکړې دا څه سره مولي دل څه سره مولي دل او څه جواب هم تر لاسه کړ او موږ دا ډېر خلکو سره مولي دل بلوډ بچارو کو سره مولي دل د افغانستان د پخلي جمهور رئیس سره مولي دل د چملي وسني سرپرست سره مولي دل سولې شورا معاون او د نګرات په خاني والی او کابل په خاني والی مجاهد شخص راځي چې د محمد سره مولي دل ټول تم د خپل شکایتونه وړاندې کړل شي دا چې زنه موږ سره کیږي دا چې ته موږ سره کیږي او دا تبان چې د حکومت جواب څه د فاصله ای دی د حکومت جواب څه مثلا د ملي امنیت سرپرست سره تاسو ودی دی یا کومه تمخ یارزو کاږي اول خو جواب دا پروته پر نشته چې والي دې خبره غمه دی نش کنه لای کړي اوس موږ خبر کړی نو موږ سره وعده وکړل چې موږ دې خبره پلټنه کوو عرضه شده چې زوس مر فکر کومه دا اوسنۍ حکومت کې دا مشکلات شته او تر څو چې دا مشکلات اساسي او بنیادی حل نشي او د خلکو سره د حکومت نږدې نشي ان ویش د پاره چې کوم ځای کې تاسو لاندې ګورئ د ولس او د خلکو ترمنځ د بوت په اساس باندې د فاصلې په اساس د مسل من سره غلي دي د واټن په اساس باندې من سره غلي دي چېرته په قوتونو په بمباري باندې کېدلې او په افغانستان کې د تمانشه د زمونږ غشې وي او اصل خبره د خلکو د ژوندو ده د ولس ده ولس په ځړ باندې کارونه شي حکومتونه شي نه په قوتونه کې یو نه په جنگونو نه په بمبارو دا امنی قومندان په کوم دلیل باندې وایي چې دا طالبان سره ارتباط یا طالب وو وژل شو نو تختنه ونه شو چې دا امنی قومندان دا خبره ولې کوي موږ ورته وکړو چې تاسو له کوم دلیلي دا نه زور کسان چې په بدرونه کې وژل شوی دي شهیدان شوی دي او خصوصا په چیراګام کې نور په نګرا کې دامه سره د شوی دي موږ ته ثابته کې موږ غږ نه کوو کله داخله د حکومت سره مبارزه لري د ولس سره مبارزه لري کوشش کوي چې مخالفین او د حکومت سره د صلح وکړي په کومه ساده شرکي ډیر ډیر زیاته باندې مولوی صاحب کور مدان سلامت سي شکر تاسو نه استاد تاسو خبرې واورېدلې امریکایي تیاری راځي یو عالم د دین یو شخصیت چې ولس کې ځای لري
احترام لري خلکو ورته دستاربندۍ یو جلسې ته ځي، هلته په شهادت رسول کېږي، او بیا قمندان د امنیې و چې دا طالب ووژل شو. یعنی دلته خو ښکاري چې منظمه خبره ده، کنه قمندان د امنیې دا خبره څنګه کوي او د دې خبرې ځواب هیڅوک هم نه ورکوي؟ دا څنګه خبره ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ځواک شپ تاسو ته، حاجي صاحب وکیل بارکزي صاحب ته، او انصاري صاحب ته، د کابل نیوز درنو لیدونکو تخنیکي همکارانو ته نیکې هیله او سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امریکا ډېر یو ماهرانه لوبه په هر سیمه او هر هیواد کې کوي. موږ یو عامینه استرا لرو نیالول د شولو، تاسو به ډېر ښه پوهیږئ، بزګلۍ یو ځای کې اچو، بې د غیځې نه اوباسو، په بل ځای کې دایمي کرو. د داعش پروژه په همدې ترتیب باندې ځینې د کشمیر نه راوستل شو، ځینې د عراق او د سوریه او د نورو ځایونو نه راوستل شو، ځکه هغوی عادت کړی شو او عادت نه مې راوت. نو هغوی دلته جګړې ته خامخا تیار افرادي قوت دی. همدارنګه موږ یو بله منطقي اصطلاح لرو چې وایي صغرا ده، بله کبرا ده، بې په هغې باندې نتیجه بینایي. امریکایان دا پالیسي جوړوي چې حکومت باندې داسې کارونه کوي چې ولس یې په خلاف باندې راپاسېږي. امریکایان په حکومت داسې کارونه کوي چې ولس یې پر خلاف باندې راپاسېږي. تیار امریکایي راځي بمبار، یا داسې د حکومت یعنی باندې دروازې ته مخ کوي چې یا په خپله غوښتنه وکړي چې بمبار وکړو، یا دا چې خوله پې چپه کړي چې ته وایې چې بمبار منګ کړی دی، لکه د کندز په واقعه کې چې وشو. نو فلهذا قومندان نمنې ولې وایي؟ یعنی دا هم د هغې مثال دی. کله دا هم د هغې مثال دی چې کله دوی شرایط داسې برابر کړي چې خل تنګ کړي، لکه د طالبانو حرکت چې راوشت کړ، دوی داعش په خپله یعنی د حکومت د ډیر اوږد سکوت په نتیجه کې دی چې په ننګرهار کې کوم کارونه وکړل، چې قومي سپینګیری ووژل، حتی واړه ماشومان یې داسې دوه ټوټې کړل، همدارنګې په نورو سیمو کې دوی کارونه وکړل. نو اولس سره خو چې کله کتلی کېږي چې حکومت په دې رابطه باندې یا چپ دی یا ناتوانه دی، یا چپ دی یا ناتوانه دی، دا چې هر څه دلیل لري هغه حکومت په خپله باید ځواب ووایي. نو اولس نه بله لار وکړه چې د یو قومي تړون په توګه باندې، یو قومي پاسون په توګه باندې، د داعش د خلاصولو نه یعنی لاس په سر شي او یو اتحاد رامنځته کړي. دغه حرکت دوی سی فکر کوي دا حرکت دوی سی فکر کوي چې ګویا دا په حقیقت کې د طالبانو په ګټه تمامېږي، ځکه چې په ننګرهار کې جګړه یو وخت کې کله چې طالبانو د خوګیانو کې د داعش حرکت لمس کړ او داعش کوښښ کولو چې د خوګیانو د اسارکو د لارې نه دوی په کراره کرار حضرت او لوګر ته راپاسېږي، نو دلته طالبان خو قتل چې دا خو داسې یو حرکت دی چې زموږ د اهدافو زموږ د مرام نه مخالف دی. نو حکومت پکې غلی، بلکې طالب او ولس سره لاس یو کړ او داعش وټکولو. نو امریکا ته دغه کار اوس مخکې ودرېدلی چې ولې هغه پروژه چې زما په آینده کې د طالب د حرکت د بدیل په توګه ما سره مطرح وه او هغه ما غوښنه وه وله غټوله مې چې هغه وله مې هغه ولې خل له منځه وړي؟ کله به د ولس یو مشر وژنې، کله به د ولس دیني عالم وژنې، او کله به حتی په حکومت کې هغه چارواکي وژنې چې هغه د حق خبره کوي، او هغه به پرېږدي چې هغوی دوی ته وایي چې بس ته چې څه وایې موږ بې منو، ته موږ ته وایه چې بمبار موږ کړی په کندوز کې په شفاخانه باندې او موږ غوښتنه کړې، موږ به وایو چې اوس موږ کړې ده او په حقیقت کې امریکا په خپله کړې ده. نو فلهذا دا د ولس ځیرکتیا په کار ده چې دغه نیل چې موږ په یو ځای کې مثلا بزغلې وکړو، په دې باندې دا باور کول په کار نه دي چې ګویا چې کومه جګړه چې په عراق یا په سوریه کې مثلا وا دا هغه جګړې جدا نه ویتې، خو دلته چې څوک راځي او په کوم شکل باندې جګړه کوي، قومي سپینګری وایي کوم خلک وایي، د دې جدا نه ویتې. دلته باید موږ په پراخه ځیرکتیا باندې د حکومت نه غوښتنه وکړو چې هغه پروژې چې یا په نه پوهیږي او یا په پوهیږي، او ته فکر کوي چې جګړه په حقیقت کې که خیر دی که ټوله نه ختمیږي، شاید موقعیت یې بدل شي او بل ځای ته ورسوو. نو دغه څه پروژو ته تن ولې ورکول پکار دي؟ ولې په دې رابطه باندې قومندان امنیت داسې خبر خبروي؟ ولې حکومت په دې رابطه باندې چپ ناست دی؟ که دا مېلمانه دي، نو د مېلمانو نه خو دا پوښتنه کول پکار دي چې تا ته د چا کوارډینات درکړي وو، چا د دا معرفي کړی وو چې دا واقعا طالب دی، او که طالب د دې ثبوت او تاریخ وایي هوایي حریم چې دی د هغې مېلمانه کوي، نو موږ به خلاص د امریکایانو کې دی، هغه زموږ لاس کې نه دی چې موږ هلته بل څوک مېلمانه یي. انصاري صاحب، قومندان د امنیې دغه رقم خبره کوي، مخکې بارکزه صاحب دلته شته دی په پارلمان کې په ولسي جرګه کې، پراخ بحثونه دلته وشول چې حکومت ککل دی، د داعش په راوستلو کې، داعش په قوي کولو کې، په ننګرهار کې داعش فعالیتونه کول. نو اوس دغه پیښې چې بیا هم امریکایي تیاري راځي، یو څوک چې د داعش ضد دی هغه وژني
او د امنیه قومندان وای چې دا خو طالب زکه مړکم نو دا خپل د تورونه نه رښتیا کوي چې رښتیا حکومت هم په دغه پروژه شامل دی. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درانه بارکزی صاحب، خاغلی شفیق او درانو تخنیکی همکارانو، لیدونکو اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. مونږ او تاسو که د داعش د پروسې یا پروژې ریښو ته ځیر شو، په افغانستان کې مونږ او تاسو ولیدل چې ناببره یوه ډله په نورستان کې راڅرګنده شوه او هلته ګواکې د طالب مشرانو په نوم یو شمیر خلک د لرګیو په تیرانو کې ځوړند کړه. زه نه پوهېږم چې د زابل پېښه به د هغې نه وروسته وه که مخکې به وه. په زابل کې دغسې راڅرګند شو، په هلمند کې او وروسته مو واورېدل چې د لشکر طیبه یا د تحریک طالبان یو پخوانی کارمند حافظ سعید د خپلو ګروپونو سره د اورکزو د ایجنسۍ نه د ننګرهار د شینوار ولسوالیو طرف ته راواوخته او هلته د داعش په نوم اساسي مرکزونه جوړ شو، فعالیتونه شروع شوه. په همدې جریان کې مونږ او تاسې خبره تاسو د دولت وکړه چې دولت په دې برخه کې شریک دی او سهیم دی. مونږ خو ډېر نه و اورېدلي، خو د وخت د پکتیکا د والي نه مو اورېده چې د ډاکټر اشرف غني ډېر نږدې ملګری او همکار، تا د انتقال پروسه کې ډېر نږدې همکار پات شوی او بیا په کمپاین کې ډېر نږدې همکار پات شوی او د کریم متین په نوم د یو غږ پورته کړ د ځینو رسنیو د لارې چې د ملي امنیت شورا د ادرس نه په پکتیکا کې داعش ته پیسې راځي او د دوی کورنۍ او نور ته ویلېږي، چې بیا هغه خبره د امنیت شورا د خوا یارت شوه او هغه خبره خو دومره دقیقه نه وه. لیکن په ننګرهار کې څه وشول تاسو خو معلوم دي راځو دي او د مثال د دې تر څنګ مونږ واورېدل چې یو کس د ننګرهار د ملي امنیت مسؤول جنرال داد محمد ته دا د ملي امنیت رئیس ته سپارل شوی و چې د ده نه کار واخله. یوه هفته وروسته خلک خبر شو چې هغه د داعش لوی قمندان دی، د کوټ او بټي کوټ او شینوارو په ساحه کې. دغه کس دلته هم چا ورته سپارلی و چې دنه کار واخله؟ د همدې چارواکو نه کوم وکیل به سپارلی و کوم چا به سپارلی و. دغه کس چې زه یادوم دی د دې نه مخکې کابل ته هم ډېر راغلی و، د هغو وکیلانو کره ډېرې شپې کړې وې چې د برېتانیې سره ډېرې پخوانۍ د اتیامو کلونو نه اړیکې لري. د دې تر څنګ د خپلې سیمې یا د مشرقي ځینو رهبرانو ته هم هڅه کړې وه چې وی ګوري چې دوو د هغوی نه رد کړی و چې یو د خپل کلي سړی و، یو جهادي رهبر دی، ویلي و چې د ده نه مې لرې ساته، یو بل هم د یو حزب رهبر دی، هغه هم ته نظان ساتلی و، مګر د یو شمېر وکیلانو او سناتورانو کورونو کې شپې کړې وې، خو نن د داعش لوی قومندان دی. د دې تر څنګ یو بله مهمه موضوع، جلال آباد ښار کې ګرځېده او د خلکو کورونو ته ورته و، جلد کوو په فعالیت کوو او چا ورته څه نه ویل. په کابل کې ګرځېدو، په دغه کارتی سي او کارتی چار کې شپې کړې وې، په وزیر اکبر خان کې ګرځېدلی و. د دې تر څنګ یوه بله خبره کېدای شي وکیل صاحب دې ته متوجه شوی یا دوی خبر شوي، یو اوازه خپره شوه او یوه ویډیو مونږ او تاسو ولیده چې د ملي امنیت په چوکاټ کې د 3000 که 15000 په حدودو کې یو ځانګړی ځواک د داعش سره د مبارزې دپاره چمتو شو او ډیر حساس وسایل هم د دوی سره په هغه ویډیو کې چې د ملي امنیت د ریاست د خوانه خبره شوه ولیدل چې هغه لایزري ګروپونه یې په خولیو نصب و نور وسایل مونږ ولیدل چې دغه ځواک بیخي ورک شو. نه پوهېږم چې ځمکه وچاوده دا پکې ننوتو. د ملي امنیت ځینې کارمندان داسې وایي چې مونږ په ډېره عجله سره سوقه وې دغه شروع کړه، کارتونه وویشل شو، جلب و جذب وشو، مګر پوه نه شو چې دا خلک چیرته لاړه. دغه مسایل دي چې امنیت په تشکیل کې وي کنه، نو معلوم نه شو. داعش هماغه داعش دی، هماغلته موجود دی، تر هغې ډېر شو هغه فعالیتونه چې داعش پخوا لرل. د دې ځواک د رامنځته کېدو نه وروسته زه اوس تاسو ته مثالونه درکوم چې دا لا ډېر شو. مونږ او تاسو ولیدل چې
واورید چې په ننګرهار په کوټو لسوالی کې دوه تنه ونیول شو، یو وی پاکستانی جګړن یا ډګروالو، یو یې پوځي افسرو. دا ونیول شو د سیمه ایزو خلکو او د ملي اردو د خوانه د تیر لوی اختر نه مخکې. د ملي اردو افسرانو ته وسپارل شو چې دا مرکز ته ورسي. په لاره کې تنه هغه چا چې اولادونه یې وژل شوي یا څنګه سیمه ایزو خلکو اخیستي دي او په یو ځنګل کې تنه سرونه پرې کړي. دغه د ملي اردو افسران بیچارهګان نیول شوي او زندان ته اچول شوي چې خلک هم ولې وژلي نو پوهېږم چې تر ننه به سرنوشت څه کېدای شي وکیل صاحب یې پوښتنه وکړي. دویمه خبره مونږ او تاسو واورېده چې په د درونټې د هجرت کلی ته څیرمه چې د تور غره څنډه کې پروت دی، دلته د هجرت کلی ماشومان او سپینګیرو ولیدل چې د الوتکو نه د تورو جامو تورو بیرغونو والا خلک کوزیږي او بیا دلته ورکیږي. د دې نه وروسته بیا واورېدل چې یو کانټینر په همدغې ساحه کې طالبان نیسي. کانټینر چې خلاصۍ ګوري چې شپږ دانې اسونه پکې چاخ چمن اسونه په دې کانټینر کې تړلي. دوی د خلاصو په چل یا نه پوهېږي یا څنګه ستوني کې به تړل شوي وو. دا اسونه ولې وژنې او نور ځي ځکه ساحه ورباندې تنګه شوي. دغسې مونږ او تاسې واورېده چې د جلال آباد یا د ننګرهار د درونټې په تلاشۍ کې یو ګروپ ماشومان او ښځې نیول کېږي. هغه امنیتي مسؤول ورسره کېني تر څو یې مرکز ته ورسوي. دوی ځان ته چاودنه ورکوي، امنیتي مسؤولین هم ورسره مړه کېږي او دا نورم. یو بله قصه مونږ او تاسې واورېده چې د ننګرهار د خیوي ولسوالۍ کې څو تنه روسان او تاجکان په مرموز ډول پیدا کېږي. سیمه ییز پولیس یا وبخې د سیمې هغه پولیس او چارواکي نیسي، خو د دوی په حضور او نه حضور او دغه کیسه باندې خاورې اړول کېږي. تر ننه مونږ نه پوهېږو چې دا څه شوه، چیرته لاړه، قضیه څنګه شوه. د دې تر څنګ د پچیراګام خبره باندې د پیر قمر الدین په وژنه باندې تبصره وشوه. مګر د دې نه مخکې مونږ او تاسو د دې شاهد وو چې د پچیراګام خلک راپاڅېږي د داعش په وړاندې مقابلې ته ځي او داعش دغې سیمې نه لرې کوي چې کېدای شي طالبان هم ورسره و. په دې وخت کې چې دا جګړه وي برید نه کیږي. کله چې داعش د ساحې نه ځي دغه خلک چې بیرته کلو ته راځي، چې نومونه هم شته، هغه کلي ولسونه هم شته، په دې کې ځوانان سپینګیري وو، په دوی باندې بی پیلوټ الوتکې یا نورې الوتکې داسې برید کوي چې دا په سکرو باندې اړي. یعنی دا اول ځل نه دی، یعنی اول ځل نه دی تک تور اوړي. دغه واقعات اته میاشتې یا یو کال مخکې شوی ده. یعنی داسې تک تور اوړي چې مړی نه پیژندل کیږي. نو د دې خبرو معنا خو دا ده چې دغه دغه نو حکومت شمول باندې امریکا حکومت دغه قوتونو ټول شامل دي. د داعش پر دلته د ننګرهار د ولایت خبره زه تاسو ته وکم، تر چپرهاره پورې د داعش سرحدونه را رسیږي او جګړه روانه، ډیره ګرمه جګړه روانه وي. هلته د اسلامي امارت په نوم، هلته د اسلامي دولت په نوم، دلته د اسلامي جمهوریت والی صاحب ناس دی په ننګرهار کې او دوی د ته خلک ورځي وي پرېږدي چې دوی خپلو کې سره ووي. نو ود ظالمه، ته خو د دې ملت د عزت، د شرف، د ژوند د دفاع لپاره هلته والی شوی. ستا د اسلامي جمهوریت خو د خلکو په رایه باندې راغلی، ته دا دعوه لري. ستا ملي امنیتي ځواکونه خو د دې خلکو د ټیکس نه معاش اخلي. ته د دې خلکو د ټیکسونو او د حق و زحمو او د زحماتو نه معاش اخلي، ډوډۍ خوري، پلان کروزرو کې ګرځي، یخچالونه او ایرکنډیشنونه درته لګېدلي. ته څنګه یو بل چاته چې ته ورته نامسلوم هغه ته اجازه ورکړې چې خلک ووژني، په بمونه یې سپاره کې وایي لوځي، عزت یې واخلي او بیا ووایه چې پرې د خپل جنګ یې دی. کله که دغه نستره قصه روانه وي چې امریکایي ته راځي، د داعش په ضد څوک فعالیت کوي هغه وژل کېږي، داعش په بهرنۍ تیارو کې راښکته کېږي، دلته زموږ امنیتي ارګانونه پکې دخیل وي، والی بیچاره نو څه توقع ده چې هغه بل څه وکړي؟ یوه لنډه دمه لرو په دې بحث کوو، یوه لنډه دمه لرو چې بیا د حکومت نه نو تمه څه